ولی تا تی څنګه وخندل ولی ته میا خلیفه پیژنې که څه یا تا خدای څنګه بود دا څوک ده دا زماره ترور ده ترور ده ترور ده ترور ده ترور لور ده خا دا ستا ترور ده نه نه ترور مې نه ده تا وویل زما ترور ده یا لکه ډبل کې پلې کوي سالمانو د الله بندګانو درې زره پوره کوي نه نه ترور مې د یار نه کړله زه درته وایم چې د میا خلیفې امانت ما سره پروت دی وعلیکم السلام ټول ته سلام دی لږه ګاډ واډ مې ګڼه دلته ګوره دماغ مې ٹھیک نه دی نن سور کې نه منن مې ګاډه خراب کړو قسم دی په مانس کې مولا شادو ټیرونو مانس کې مولا شادو رې سر کړو په کار مې ویش ته ولستا به سچ راغله په سبا ورځ دې دشته هم دا خراب دی کله یې سر کړې وی کله یې سر کړې وی نه نه ما مننه اسنه مننه ما ولا ټیرونو مانس کې شادو رې سر کړو په کار میشتو مال دا ګاډه چې زرا غلای به دا کو نه نه نيسي پته نه ته چې چې چلته شي کوم ټیرونو مانس کې روز تا ټیرونو مانس کې مېري سر کړو په کار میشتو ولار ګو به میشتو دا شادو آو کان دل تڑر زیاد بی زوگان دی مننا سنا دیرا مننا لا دی آباد لارا مشتیا وی آو کان ولی دروغ دو تاوی آہ آسنا کپلی جا تھینک یو کان تولا تی امرالی آسنا دو زرا دو زرا پلک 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 دو زرا پلک دیسا سر تا وګورم گیم غټو ته تا وګورم دریزه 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 دې پلاک کې وګورم تا ښه ته پیډر ښه پکې ګورې غزدل په یو شاندار شانتي پرشمنت وګم یار په لاک نه کوم څه دی راو وشتو کنه ټول د مټه په کې زرګا ټول سکرین وټکوي خبره و اوره دا سوپی په دا سر بکینی ښه پرشمنت کې ګوره دروغ نه نه د تا دغه کوم زه چې د تا پرشمنت کوم د سي پرشمنت بکې ډیر مانا نه فلک فلک وګانې دې رستو ثانک یو مانا راشا او راشا څه دا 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 څه نام لري دا صدا ام بیٹه خبره وره خبره وره فلک راته دو غاڼې راسین کو یو چې ما گیم ختم شو هغه خې راسین کو او یو غاړې اوس راسین کو نو میچ کې راسین نه ګلو ابر اورا هم بیٹھے حسن وې هم بیٹھے ملک په دې وای اکی دی ونه پایږي پوښې جاپلا دې نه منم خا جاپلا بنه کوي اوس دی ولي اسن ته موه جاپلا بنا کې اسن ته اسب ډبل کی پلی کاس صبرو کو فلکا نه کای جاپلا غا جاپلې کاس نه ده اج جاپلې ما پلی نه کای ډایرکټ په لای کای سړے اسن ته صف سوی ټیم نه انټرویو والا والا وعلیکم سلام ټولو ته سلام دې زړګا ته دا چی ته ګرځې مړې موبایل کې ګوتی وې کا ګور خوري چې شي خوري کجوری ما خوره کجوری ګوره ګرمې دي کجوری نه خورم انګور خورم کجوری و نه خورې بیا به د بړاس خېجي د ګوره د کولمو نه ما پرون خپې خوړلې د خدای نیک بخت دوله سو پورې خوب نه راتلو وسم ټول ګرېګم وعلیکم السلام حسن تو جاپلا نہ منم نہ کہ جاپلا غا جاپلی سڑے نہ دے اس نے ورتی اس نے پلے کا پلے چلا لا خوڑے ٹیم دے لا کو 2 منٹ ا دی دماغ دے خراب دی کتا 2 نیم منٹ ا پاتی دی
وس نه څنګه پلی کا جو خپل سره پڅومرا کې کیږي وعليكم السلام جو خپل سو پڅومرا کې کیږي په لاس شل سکندا کې چې ویشتوم نه منم او ورګ زبې غریګم Double ranale, da double paki wale ranale. Nan double laro, double laro. Mano na zadga. Double chine asana me play kao, me play ne kya asana? Che double nahi, me play kao, maza na kai game. Nashi ka vada dam da ka zoor de bas be takhti khpi basi, ma te pata da, okay da. Okay da, play ne kya asana? Da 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 ca zor de punishment ba kai kana wo dikhi ra bandi me play kau jo double nahi double ki maza na kai asa na double nahi play na kai mar karu ta so double ya laka da khuda ne ek waqt tu dumra ka san nas ta screen khu takawe shay kana ka nur tan shay kawe boshkare wala ga dar ta jar ta bolo bolo hala ka boshkare wala bolo bolo hala ka Te ekla ke ka sadi ta di hua na takti bush booster ke play kai booster ke mana nazar ka thuli booster ke play kai booster ke play kai are ga chi khakh de sab tum ras pakra ta mangora da khuda ne bakhti waste o tu ay zor wala ga do khpale ka do pradai ka o takta bag ne me kamyab sha push wa alaikum salam Mana na zadga e khabara wara dia sanna da rusta kas sana mara kam kaso asanna da rusta sana aste re life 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 aao mana na life zadga mana na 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 us us bas mai rigap la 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 japla de chi yaar de margare de japla ukla kasam de turai ko me da la bia gore Jo apla na manam pehla na diwali lila la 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 lila la la lila la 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 nashta re ase patandila suna magda veli midi jo apla na manam jo apla okla la punishment bata ke za wardanga punishment la kya punishment pada ka kursai ne ga ke na utawi ga po yo said dwem dwem ma gda se ke na la ka parund ze ke na wala ma دا والله چې زه تا نه خپل بدل ونه باسم نو زه به نن ساره پوېږم نه دا زه دې نه کینه ما زه یې پنشمنت وایې سې نه نه والی والی زه دې کینه وایې کینه کینه ولې ما هغه خیر دی هغه خیر دی ته کینه زه نه کینم سې پنشمنت بس ډانس وکړه ځه درې پنشمنتونه در کوم کنه ډانس وباسا او دا څنګه چې ته ناشته دام تی وباسا زه نشم کې ناشته دې سي درې نور وای خدا سیستم وکا 500 پیری 12000 سکور دې 500 پیرا ها 500 پیرا نه کوم لس پیرا وو کم دم رستړې ام پهلم نه زا شل پیری وکا شل پیری دې په مام کړې پاسا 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 Zawale pata, ha? Chau ma kine aram aram ta da sina che zar zar kene che bas wushu. Je na manam bia. Mana na sa na. Za. Da le wana si kana de sa zar khasta gap lago ma khuda ma ta le wana sha bal aur ji pa kursai bane chat la kina wale ma. Au be ra to wel khpi u jati ka to gur hai. ما ته ول خپي و چاتي دا تا چکه پنیشمنت کوما وک کنا وعليكم السلام طول السلام صحیح پنیشمنت وک خزا د زنګو کې د قص کې نه چټ ما چټ دې دی خو کا مخ ته خو کا و زنګ پکې شل پیری کی نو میرا خوب شو سلام
وایم دا زنګو کې څټ دې دی خواکا او مخ دې خواکا و زنګا پکې لاس پیری نسل پیری خزا وکه وکه سم د بس کلینډر کارې ظالم زه د کوبرا بس نه نه خسایی خسایی کې نه پاتا نه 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 دا به پکې نه داسې یې ورګه زه دا د میا خلیفې ده امانت کېدم داسې یې دوا دسی مننه لایف مننه سن یو دوا تری چالو خپې خو کولاو که نو خپې دې دومره تنګ یخې دي د خدای نیکبخت دي دغسې پنځه نه نه دا پکې نه دی صحیح صحیح سرور قرآن کمپلیټ کړئ سرور قرآن یو کسبر یو کسبر یو کسبر یو کسبر یو کس پکې ګولولې یو ګول پکې ولې یو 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 ګول یو پنځو شو خو پنځو شو یو کس پکې ګولولې نه وای کاسا نه واو مانا نظر دا او خپې کولاو که د خدای نیکبخت راغورځېږي ما ته پته ده شالا بار آزار سکول ڈبل کی پلے کئی ٹول گائز ڈبل کی دری ذرا کمپلیٹ کئی دری ذرا کمپلیٹ گائز دری ذرا کمپلیٹ کئی لائے پال ہم باور کئی ڈبل کی الا لا را را نن ته خلا او باسه ما پرونی په ما من بوستر کې پلی کوي بوستر کې پلی کوي بوستر کې درې زره پورا کوي بوستر کې بوستر کې پلی کوي بوستر کې بوستر کې پلی کا لای بوستر کې پلی کا زړګه منا نه لړ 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 آها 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 کیا سین ہے پرشمنٹ صحیح کا وکا نا پچھٹ دے صابون وا ما غم در جڑاگانو صابون چی سما دے پورا شو پورا شو پورا شو پورا شو مستی نا بس پورا آ وا پورا شو آسان اچھا پا صحیح ٹیم دے انٹری وکڑا دا خودے نیک بختا دا خودی زبا جا کڑا ہوں ما دا دومرا دے تا دسی ما ہوا چی دا گزموزی دومرا خخ زادا قسم دے دا دومرا غلطی پرشمنٹ مالا را کئی بلو رازی غر کڑا ہم ای سمرم چې ناشتي کړه اته سو غسا ناشتي اته سو څه دبره تاسو ټول ټیپ ټیپ کوي ټیپ ټیپ کوي دوه لکو ته ټیپ ټیپ وخی جو ټول ټیپ ټیپ کوي زرګاس ور کسان ما څه دلته ناشته څه کم اس کم ډبل ټیپ کو کوي وعلیکم سلام درن سلام دې ته زړګا ژوند دې اوسه هغه ټیم کې زړګا ما لایک کار نه کوو ټیپ ټیپ کوي ټیپ ټیپ ا اسراتا اور بچای دسه چالو کا کنا اوس کنا اوس په دویم په دې بل پرشمنت کې جاپلا دې نه منم خا کا جاپلا دې کسان وکړه ل کنا غار یو وکړه زی نه منم کپلې کا وې شي دتا او کدا او کدا هغه حضرت اوس دې ته اوس دې ته تپلې کې اوس ته اجازه ده خو جاپلا نه منم لیلا کوکو ایکا مانا نا اوس دسې چل وکه غوږونو نه د ټکونه وباسه نه نه صحیح ټاک پرتی وباسي ګوره داسې ټاکه ګوره زما دا یوه ګوته خوږ ده داسې وا دې ورېدو صحیح ټاک پرتی وباسي راخو نغلو تی وباسه درځي ټاک درځي ناراضي والا خاصه بل پرشمنټ وکړه اوس تا باندې سمې پرشمنٹ تو لیلا جوڑا شوالی زدی پارون باجا کڑے ما دختے میں وقت دسی چالو کا دسی کی نا کنا یو منٹ دسی کی نا کنا دا یو لاز دل تا خاک کا کنا یو لاز دل تا خاک کا دسی بارا او دسی کی نا زلو با پی نخو گوا زلگا گورا دا دی بلا ورازی ما بندی غر کڑے سابار وکا صحیح تخرګونو کې دا یو لاس دې تخر کې دسی منډه دا یو دې کې او دسی یا دسی کې نه دسی کاګه
મને ગરમ છે ના ના દસી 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 ડબલ દે કી ઉભા સા દસી да усугу рачи парешмен накай поманга ху манга ху пе вода тай по парешмен ман айва зси зем да тана кома лака пе да за парешмен мука мана на не да да за дрем моя за дрем моя дрем дрем а газа ке пинзал лас пере та уша кам за ке чи ги ки насте пас паса ой тол тем тем кай гана тол тем тем кай डबल टैप कब चढ़ का ओके था याओ दुआ सम दलो को बंजारी का रे दखते ने वक्त दरे از من گازه که بیلو خرچه والا قشه راز پینزا پینزا مانه نه اصلا سالور کسان گولو نه اولی شپاگ امی مخی ترانه شو با آتا امی تا دیو آیا خواش آتا دلتا چکه لس پورا شو لس اوکی لس ایگم سلیت دو کسان نور یاو گولو لیا لکا یاو گولو سارا معلوم ہے نا چتا خزا پیمان لارا تا نه کاری خو خزی چی خزی پشان دی کاریم نه باسته باسته تشو که لاسونه مگ ده ما خرابه گی زما پشان دی نه دی دیشتا نه دی چال ده منی شوه دبل که پلی که یالا کدری زرا نه نه والا آغا وقتی والا آغا کاز بیر سور را لسنه ډېر صحیح ټیم کې رالی ډېره پرده دې را بند را واچوله ګنې لوګې کړی یم مدنه وعلیکم سلام ټول ډبل ټیپ کوو زړه ډبل ټیپ کوي ټول ډبل ټیپ ګایز ډبل ټیپ دا څوګړيږي د دې کله ما مارګ دې په ایمان بارو وتل ځه بارو واتل دا غاسی بار و اوزای مانا منگ دلتا گپ لگو ساڑیا بیا دا کلا چوو یو کلا چووی پردی کار کی بدا دوی کاری پوش پی بیا این دو چی وزگار چی وی نیگی لاس نان سنگ اختری دا پیشو پتا گو دا بوتلو مندل کور باچا دا څه ګنده خولې ده څه خولې ده دا خو ما ډېره سمه جنې ده خدای دې دا غر کنه کی یار دې قدس سپې خولې ده ثانک یو کاظم وعلیکم السلام ټول ته سلام کو سلام ډبل ټیپ کا وځ مودل راوړی ټول ټیپ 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 دوه کو ته ټیپ ټیپ خو جوړ یار ټول ټیپ ټیپ کوي کنه تاسو دومره کسان لائف شیئر کوي چومره خلک لائف شیئر کوي
شیر کای زړه ټول لایف شیر کای زوس ګورم چې څومره کسان لایف شیر